غواړي دې له خدایه همیش ګل انور دا درته دعا کوي تل تل انور غواړي دې له خدایه همیش ګل انور دا درته دعا کوي تل تل انور او مړ بشي خو تال مینې نه اوړي داسې چارې نه کوي پاگل انور مړ بشي خو تال مینې نه اوړي داسې چارې نه کوي پاگل انور او دومره بختور جانان چرته دی سر چې لګوي تا په سنگل انور دومره بختور جانان چرته دی سر چې لګوي تا په سنگل انور او ته خو د پښتو له بریده واړې دی ته خو د پښتو له بریده واړې دی زده نه دي خویونه د مغل انور او اوس هم تا انور هغه انور دی لا تا ته بشکاریږي یاسې بل انور تا ته بشکاریږي یاسې بل انور ډېره ډېره مننه د چو شعرونه خو توجه مو غواړه لږ داد نه غواړه خو چې شاعري په توجه سره واوړدلسي بیا شاعر په دې باندې خوښي صاغر صاحب د امن په نامه رانه وزر شو کوي شعر خیر صاحب تاسو ټول توجه غواړه د شاعرانو د امن په نامه رانه وزر شو کوي یو څوک دی چې زما له خولې سندرې شو کوي د امن په نامه رانه وزر شو کوي یو څوک دی چې زما له خولې سندرې شو کوي او دهشت دی په کمره کې وحشت دی په کمره کې د ځان یره را سره وي دا چا وي چې ډاکوان دی له کور لرې شو کوي مننه وحشت دی په کمره کې د ځان یاره را سره وي دا چا وي چې ډاکوان دی له کور لرې شو کوي حالات هم د وخت جبر سره داسې عادت شوي حالات هم د وخت جبر سره داسې عادت شوي بمبرې به و څوک له دې ډمبرې شو کوي حالات هم د وخت جبر سره داسې عادت شوي بمبرې به و څوک له دې ډمبرې شو کوي او زما د دنګو غرونو وسایل ټول چپه کړل زما د دنګو غرونو وسایل ټول چپه کړل بدبخته پښتانه دی اوس ګورګورې شو کوي مننه زما د دنګو غرونو وسایل ټول چپه کړل بدبخته پښتانه دی اوس ګورګورې شو کوي او شعر دی نشان د دروز جهان د امنیت چې و ملګرو مستانه صاحب نشان د امنیت د دروز جهان چې و ملګرو نن پرونه له هغې سپینې کونترې شو کوي نشان د دروز جهان د امنیت چې و ملګرو نن پرونه له هغې سپینې کونترې شو کوي او مرغۍ به خود منجالو له ځای نه مومي انوره جابر د وخت را پاسېدو نخترې شو کوي جابر د وخت را پاسېدو نخترې شو کوي انور د نوجوانانو دپاره وخت به راځي ته اندېښنې مه کوه وخت به راځي ته اندېښنې مه کوه خو ته خوبونه له غرمې مه کوه وخت به راځي ته اندېښنې مه کوه خو ته خوبونه له غرمې مه کوه او خیر که د خپلې دروازې غواړې نو توهین د بل د دروازې مه کوه مننه خیر که د خپلې دروازې غواړې نو توهین د بل د دروازې مه کوه او کی انقلاب غواړي قرباني د وینو تشه په خولې هسې نارې مه کوه انقلاب غواړي قرباني د وینو تشه په خولې هسې نارې مه کوه او شعر دی اخلې ونې سپي به دې وزربوي اخلې ونې سپي به دې وزربوي زویه پردو کلو کې شپې مه کوه اخلې ونې سپي به دې وزربوي زویه پردو کلو کې شپې مه کوه او بت له خپل ځانه مچ شړلی نشي جاهله ته ورته سجدې مه کوه مننه مچ له خپل ځانه بت له خپل ځانه مچ شړلی نشي جاهله ته ورته سجدې مه کوه او مونږ په سرو وینو ګلدرې لړلې مونږ په سرو وینو ګلدرې لړلې ته راته لارو کې مورچې مه کوه او زما د کام د مستقبل قاتله زما د کام د مستقبل قاتله په خپلو بدو اوس توبې مه کوه او اژدها راغله د انګړ په طرف اژدها راغله د انګړ په طرف پښتونه پاسه تماشې مه کوه
او پلار به همیش راته ویل انوره پلار به همیش راته ویل انوره هر څه کوه خو یو نشې مه کوه هر څه کوه خو یو نشې مه کوه بل ووایو ارشاد دی ارشاد دا نور یو مخشنی غزل ده اخلی بل دوی سره قدم گنی کافر بشی اخلی بل دوی سره قدم گنی کافر بشی او دال تا بز کوم تا وای مم گنی کافر بسی اخلی بل دوی سره قدم گنی کافر بشی دل تا بز کوم تا وای مم گنی کافر بشی او دل تا په دې خاور عجیب لو بروانه ده غواړي بل خدای جهنم گنی کافر بسی دلته په دې خاوره جبلو بروانه ده غواړي بل خدای جهنم گنی کافر بسی او جبر بزغمی خو هیڅ اظهار به د درد نه کوي جبر بزغمی خو هیڅ اظهار به د درد نه کوي پټ به ګرځوي سترګو کې نم گنی کافر بسی جبر بزغمی خو هیڅ اظهار به د درد نه کوي پټ به ګرځوي سترګو کې نم گنی کافر بشي او دلته ښه په ډاګه کاروبار شي د پښتون وینو دلته ښه په ډاګه کاروبار شي د پښتون وینو لاسو کې به تل ګرځوي بم ګنې کافر بسې دلته ښه په ډاګه کاروبار شي د پښتون وینو لاسو کې به تل ګرځوي بم ګنې کافر بسې او مه کوه پرچار د امنیت انوره ورک بسې مه کوه پرچار د امنیت انوره ورک بسې ماته دې کړه ګوتې او قلم ګنې کافر بسې ماته دې کړه ګوتې او قلم ګنې کافر بسې دا بل غزل چو شیرونه څه عجیبه انصاف زمونږ سره جانان کړی دی څه عجیبه انصاف له موږ سره جانان کړی دی په موږ ژړې په رقیبانو یې باران کړی دی څه عجیبه انصاف له موږ سره جانان کړی دی په موږ ژړې په رقیبانو یې باران کړی دی او پښتانه یو خو په پښتو باندې مو پښه ایښې ده پښتانه یو خو په پښتو باندې مو پښه ایښې ده تا راته پیټ کړی او موږ درته قربان کړی دی پښتانه یو خو په پښتو باندې مو پښه ایښې ده تا راته پیټ کړی او موږ درته قربان کړی دی او غریبان دومره چې اغزی هم په اغزي وباسو غریبان دومره چې اغزی هم په اغزي وباسو خو په یارۍ کې مو تمام عمر تاوان کړی دی مننه غریبان دومره چې اغزی هم په اغزي وباسو خو په یارۍ کې مو تمام عمر تاوان کړی دی او ناجان به یم زه انور خو دومره هم نه یم ناجان به یم زه انور خو دومره هم نه یم د ژوند په هر ډګر مې ذکر د افغان کړی دی د ژوند په هر ډګر مې ذکر د افغان کړی دی ډېره ډېره مننه